लेकिन जो मुंगे बिल्कुल नीट एंड क्लीन यू सफा सुथरे यू मुफ्ती सैयद मोहम्मद मुसासिब ताउस तराजम खारिस डियर अहम खबर यू की غوانم تاسو په دې باندې خبر یو کې ځوان کول د نمائنده مفتی په تور تاسو مارا بللی زمونږ د ګلشن اسلام د ابیاری د پاره د ځوان کول ډیر ضرورت دی زمونږ بدبختی دا ده مفتی صاحب چې ځوان کول د بازي سخت رویو د وجنه دین اسلام طرف ته رغبت کم شوې دي دې کې زمونږ ګناه ځان ګناګار شمارم او بازي خلکو هغه ته دا ویلي چې الله تاسو نه بخي لا غبي أن رضي الله باكتا جناب رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمي چه شعب النشع في عبادة الله آغا زوان دا الله دير خوخ ده چه آغا پا زوانه كي توبه و باسي پا زوانه كي عبادتو كي پا زوانه كي الله سر جوڑو كي سو آئي بسم الله الرحمن الرحيم رنبه خود دكتر سيب ساسو دير منانا فاري سيب و دا پورا تيم دي ويتي خبر مرواني دا دي بلنه او دا دي دوم رخ کلی و پروگرام مرواني تاسو دا دي رخ کلی و موضوع انتخاب کرده دا دا توبه حواله سره امام شاوری اللہ رحمت اللہ علیہ پا الفوز الكبیر کی دا شان نزول پا بحث کی دا قرآن دا نزول مقصد اصلی ذکر کی جی اگر فرمائی چھ پا معاشرہ کی دا غلط و عقائد و موجودگی دا دا آغا آیتونو دا نزول سبب دے پا کم آیتونو کی چھ دا عقید اصلاح دا جی پا معاشرہ کی دا غلط و اعمال و موجودگی دا دا آغا آیتونو د نزول سبب دی په کم کې چې د اعمالو اصلاح ده جی په معاشره کې د غلط او د ناکار اخلاق موجودگی دا د قران د هغه آیتونو د نزول مقصد دی چې په کومو آیتونو کې د تهذیب الاخلاق بیان دی د اخلاق او تزکیه پکې کیږي نو څنګه چې ساسو د ځوانانو د نوي نسل متعلق ویل د قران نه د دین نه د الله رب العزت نه لریواله دا غیر پاره علاج دوم دا غیر پاره خو الله کتاب هدایت را دے گلے دے امام مالک رحمت اللہ علیہ فرمائی چه کم پوری دی امت دی کتاب تنی لاز کری اغویب چه دی امت دا اخیری سر اصلاح ان پا آغا کتاب باندے ان پا آغا ذریعہ کی دے شی پا کم ذریعہ باندے چه دی امت دا اول سر اصلاح شوی پا معاشرہ کی منگا دا خرابیانی او ناکار اخلاق او اقائد او نظریات او اعمال جی مونږ که غواړو چې د دې اصلاح دی وشي څوارلس سوه شات کاله شاته دې لاړ شو همدغه بلکې د دې نه بدتره عقاید اعمال او اخلاق په کومه نسخه باندې چې د هغې رهنمایي شوې ده او په کومه نسخه باندې علامه اقبال ویوي رهزنا از حفظ او رهبر شدن الله و از کتاب صاحب دفتر شدن تو نمیدانی که آینه تو چیست زیر گردو سر تمکینه تو چیست تا ته نه ده پته ستا آیین ستا قانون څه دی د شین اسمان د لاندې ستا د عزت راز سر کې پروت دی نو بیا خپله وی چې آ کتاب زنده قرآن حکیم حکمت اولای ازالستو ختیم دغه کتاب مقدس دی نه ختمیدونکو حکمتونو نه ډک دی نو بیا وی رهزنا از حفظ او رهبر شدن و از کتاب صاحب دفتر شدن ډاکوانو لوټ مار به کولو خودی کتاب مقدس پا کیو دا سی انقلاب راوستو چه اغا دا خلقو حفاظت کون کیو کر سیتا ان هاد القرآن یهدی بلتی ہی اقوام بے شک رهزنا از حفظ او رهبر شدن و از کتاب صاحب دفتر شدن نو بنیادی زمان مدعا دادا چه کم پوری زوانانو او مشرانو نارینو زنانو کم پوریم چه دی کتاب هدایت تندی لاس کرده نو آغا پوری اللہ رب العزت تا رجوع زیم چه محالا دا دا آغا رجوع دا واحد ذریعہ دا چه مونگا دا کتاب کلو کو دا دی مونگا اگورو اللہ وی مارا لے گلے دی لیت دب برو آیاتی ہی چه دری پا آیتونو کی صورت سواد آیتو نتیس تی دریشتا مسی پارا کی چه دری پا آیتونو کی خلق سوچ و فکر ہو کی امام قرطبی ذکر کی دری آیت لان دی احکام القرآن کی وفیه دلیل علی وجوب معرفت معانی القرآن دی آیت کی دی خبر دلیل دی چی دا قرآن معنز دا کول پا دی بانیزان پا یول لا واجب دی و واجب تا اس تو معلوم را چی دا غی پنیز دا فرض هم معنا دی دا قرآن معنز دا کول فرض دی دا ولی که یو کس قرآن کلو کو سنگا چی قارس محترم دا آیتونو دا تلاوت سعادت حاصل کو او وقت پا قرآن کیو کتل چی اللہ خپل محبوب تاوی قل زما محبوب تا پا دی مأموری چی تا با دا اعلان امتیانو ترسی اغا اعلان
أغم تحسي هنداس كده شي يا عبادي الله الفاسو تاوري مفتسب يا عبادي إيه زما بنديانو اے زما بندیانو لکه الله رب عزت مونږ ځان ته رانږدې کوي هغه خپل هغه تعلق کنکشن او رشته هغه واضحه کوي چې ته پردی نه یې یا عبادی او کومو بندیانو هغه محبوب بندیان پیغمبران او نه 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 الذين اسرفوا على انفسهم هغه بندیانو چې په ځانونو زیاتې کړې دي ظلم هم کړې دي هغه زیاتې هغه اسراف هغه یو مفهوم او داغي خو ډېر وسیع مفهوم دی باقي کې شرک دی باقی کی کفر دے باقی کی توہین دے باقی کی استہزاء دے باقی کی تکبر دے لیکن دیکھو دیر عام الفاظ دے اسرفو عدان خلا تقنتو من رحمت اللہ دا اللہ دا رحمت نمنا امید کی گئے لیکن جب انتے دا الفاظ گوری زمونگا زوانان کا دا الفاظ گوری لیکن بس سرنگا دا اللہ نا دا اللہ دا رحمت نمنا امید شی اور داری وجہ بیا ذکر کری ودے بنا نا امید کی گئے ذکا الله رب العزت يغفر الذنوب جميعا يونا دونا درينا طول غناهنا الله بخي طول غناهنا بهذا وجم ذكر كي زكا الله رب العزت غفور ده ده صفات تي اغلى خون وركي تخبل بندا ده اخ غناهنا معاف كي الله اكبر غفور ده او صرف غفور من ده كنا تستا غناهنا بمعاف كي بلكي رحيم ده سورة الفرقان کی فرمائی اولئک یبدل اللہ سیئاتهم حسنات چھے توبہ ویستا اللہ تے رجوع کرا نو اللہ رب العزت بددی طول گناہوں نے پنیکو کے بدل کی بس دل تا دے دے عمل لامو کی دے سی جین کے جمشیوی دے بد عمل خو بس دا فولڈر دے زینا کٹ دل تا پیسٹ اولئک یبدل اللہ سیئاتهم نو رحیم امیم صرف بخنانا بلکی درحم صادر بهم دربانی خورکم نکم منکہ دا قرآن کیو گورو چی سیدنا ابراہیم علیہ السلام فرمائی ومن یقنت من رحمت ربه الا الظالون دا اللہ دا رحمتنا صرف گمراہان نا امید کی گی سورة ابراہیم قرآن کی کمونگہ نظر واچو او دا قرآن دا آیتو نو گورو ومن یقنت من رحمت ربه الا الظالون سورة یوسف کے فرمائی دا سیدنا یعقوب علیہ السلام وینا سنگا چی تاسو ہم و قارس محترم ہم وقتی حوالا ورکنا چی لا تی اسو من روح اللہ تا اللہ دا رحمت نمان امید کی گئے اللہ اکبر بیا دا دی علت ذکر کئی ولی زمون خلق من سبا لاجک تا پوس کئی لاجک اسر انہو لا یی اسو من روح اللہ الا القوم الكافرون کافران دا اللہ دا رحمت نمان امید کی لکہ دا دا مؤمن دا شادنا دا یو ایمان والا دا شاننا دا دیر بعید را چی اغا دا اللہ رب العزت دا رحمت نمان امید شی نمونگا لپکار دی زوانانو لپکار دی نوی نسل لپکار دی ہر چا لپکار دی چی دا کتاب کو لوکی وقت مونگسر لگ دا گئی زیم دیر سوال پختنیو کم سو وجہ دا چی دا زوان کل دا دین اسلام دی پیغام تا نرازی نن دا گلوبلائزیشن دور دے اور ورلڈ وائیڈ ویب کے مونگ طول دنیا سر یوزے شویو زمان دا داوادا الحمدللہ چھے بارتو چرتا تلیما دا محمد رسول اللہ کا دا سافٹ ایمیج چھے کم آگی را کردے صلی اللہ علیہ وسلم دا مونگ ورکو نو زمان یقین دے چھے آغا خل چھے آغا بالکل منکرین حق دے آغا با دین اسلام تراشی دا جرمنی پا یونیورسٹی کیا بل رز لگا مدمق کے تقریباً 200 جنکے مسلمانانی شوی دی آغی ویل چھے کدے اسلام دا سافٹ ایمیج چھے دا تاو سو خیلو نو دین 200 جنکے دا دین غٹ تعداد دے فیمیل یونیورسٹی چھتا سو وجہ دا چھے زوان کل نرازی وطن عزیز پاکستان تا شاید چھے دا مخ کرم دیر ضرورت دے پیغام دے چھے مونگ زوان کل دین اسلام تراولو او دا نومیدی ختمہ کو پختو کی مونگ آوائی ہوئی سا اوبخڑی دی سا میاں نڈان دی جی او سا دانیل ہن دی دی او سا ور تجرن دا پسا دا جی روانی دا دوارو طرف دے دا حق خلق چھے حقوی لیڈنگ کئی اغا دا امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم پا مسند باندے ناس دے اغا ہم دا پیغام پا حق انداز کی او پا حق شکل کی دا رسول کوشش ندے کرے پا کم شکل کی چھے رسول پا کار اغا دین اسلام صرف ٹوپے تھا بلکل تذبو تھا بلکل رانجو تھا بلکل او چوکور کمیس تھا چھے کالر نوی چھے کالر نوی جی دے تکڑے دے شاید زمانوں نے خبا کی الحمدللہ ماو تھا دا مدرسی ہی سیو جی بلکل او مونگا دا خپل استازان نداز دکڑی دی نو الحمدللہ مونگ پکار دے چاہ روح اسلام چکم لا تی اسو من روح اللہ بے شک ما خو
افسوس کوم پدی خبره ماندی کاری صاحب ډیر شکر گزار ما مو سره ټایم ختم شوی دی مفتی صاحب خبرې کوره کړی نه دی بالکل جی نو ان شاء الله آئنده جمعه تاسو ته بیا تکلیف تر کوم دواړه تشریف ډیر شکر گزار ام تاسو روړ پلیر پزور پوری خبرې کړی ناظرین کرام ان شاء الله آئنده جمعه هم زمونږ دا مفتیان کرام دواړه ملمانه دي او مونږ نا امید کی ګنا وہ شب تار سے نہ ڈرا مجھے اے خدا جمال دکھا مجھے اللہ جمال خیلے دے دعا مانی اختتام کو انشاءاللہ آئندہ جمعہ بیا دغا پیغام سر حاضر ہوگو بسم اللہ والحمدللہ